خو بیل ډیر راغلی وي. بس بیا پلار ځوان راغوښتي ول ته راسي دا بیل څله ډیر راغلی دی. هغه ویل وروره دا خو موږ پریچ راوړی. بابا ویل نو دا چا په خبره دارنګه بیا یو ناصر بجلی وینې وای هلته لیرې تسکې ښځه ورله ول کوم ځای د خوښ دا ول ته ما مخه یې ول میټر سونی واوښت دارنګه ولاړم په ناخون کاټ ما وزنې په چکا ما وزنې پښتانه خوشکان خلک دي ته بله مخه ځي وځې زنانې مړۍ پخوله سپېله کوي ورته شوروله ده ورته ویلی ول ول زنانې ول که دا سپې ته یې ګوله وراچی خوربای شو که نه د کلي له چکره خو یې مه باسه سپیان خو مازګر ټین چکر وایي او خپل خراسانی وي چا لونګۍ سیخلا که دی پسې مان لږ شه اخر یې تر وس تېره سوه ول دما زو یو خو دېړو خو دما رنګه دې ولکه وتاړو تبلیغان ملان تتسلب بلا بدي راتجورا